السلام عليكم ورحمة الله ترحل سلام خمود نكبر وكشن يختم مبارك إطاعات روجي المنزونة إبادتنا طول نيك عملنا مو قبل سن نو دالي الخير سر رجاء مفايته ورسولة هر سلام خا دو غطولو دوستانو من والو سخدير مننا جب رجاء كي تقيار سرقات سولو أو مجا وزغمولو وبلا خير رجاء خلاص ولو الحمد لله اخترسو نو زویا زویا ده ذکر ده نو بس پکات غوښتل می چې د دې سره او تاسو سره د وخت مبارکي شای مې مو وچشلې نو غواړو چې منځ ته ولاړ شو منځ ټیم دی اول به زویا سره د اختر مبارکي وکم زویا د اختر مبارک دی ذکر د اختر دې مبارک سه جوړ پیسې غواړي پیسې درکم پیسې هم غواړي د اختر مبارکي هم غواړي زویا بیا په دې کیسه کې نه ده زما سره یو څو نوی روپیس ته نو هغه مې د دې لپاره ساتلې وې ما بیا به دې ته ورکړم څو څو درکړم زویا ذکر څو درکړم دې بیا چې دا نورې ورکړې هم نو دې خوښ ده رسۍ یې خوښ دی ښه دا هغه د واخه دا یې رسۍ شته ته څو غواړې زویا دا رشته صحیح دی ما ورته خو نو بس هر روزه به دغه کیسه یو خو دا اوس نو بس دغه د اختر د اولې ورځې اختر مبارکي مې درکړه صحیح دی نو بس موږ اختر به له خیره سره جریان لري ګرځو به تاسو به مره سره ګرځو ګورو به چې د میلو څه پلان دی کومې خواته ځو څه کوو نو تاسو چې مار ځای یاست ښه اختر ولرئ نو خدای دې وکړي چې څوک په وطن کې هغه په وطن کې خوشحاله واوسي او څوک چې مسافر دي هغو دې خدای پاک خپل وطن ته نصیب وکړي تر بل لاګه پورې نو هر چیرې چې یاست ښه اختر ولرئ الله پاک